بریټانیا د افغانستان حکومت غواړي په جدي توګه د اداري فساد په وړاندې مبارزه وکړي. د بریټانیا لومړي وزیر ګوردن براون په خپلو تر ټولو نویو خبرو کې زیاتوي که د افغانستان حکومت د دغې کارندې په اړه بې پامي وکړي، د نړیوالې ټولنې پام به له افغانستان څخه کم شي او حکومت به د افغانستان د خلکو ملاتړ هم له لاسه ورکړي. And I'm not prepared to put the lives of British men زه تیار نه یم چې د بریټانیا د نارینه او ښځو ژوند داسې دولت لپاره چې د فساد پر وړاندې مبارزه نه کوي له خطر سره مخامخ کړم. ښاغلی براون وایي که څه هم چې د افغانستان حکومت د اداري فساد له امله د ټولو په ژبه دی، خو حامد کرزي ژمنه کړې چې وروسته له دې له اداري فساد سره په جدي توګه مبارزه وکړي. د بریټانیا لومړی وزیر وایي که څه هم چې په افغانستان کې د بریټانیا بریا ډېر ارزښت لري، خو که د افغانستان حکومت بنسټیز بدلونونه رانولي نړیوال ملاتړ به له لاسه ورکړي. نړیوال ملاتړ به د لاسته راوړنې په کچه په 5 مهمو برخو کې وځنډول شي: امنیت او مصالحې له لارې، حکومت کول، اقتصادي پراختیا او د افغانستان له ګاونډیو سره د اړیکو ښه کیدل. د ښاغلي براون دغه څرګندونې په افغانستان کې د بریټانیا د اوو سرتیرو د وژل کېدو وروسته کېږي چې له هغې ډلې څخه 15 یو افغان سرتیري 3 ورځې وړاندې د هلمند په ولایت کې په ډزو سره ووژل. تر دې وړاندې هم د امریکا متحده ایالاتو حامد کرزي ته 6 میاشتې وخت ورکړی تر څو اداري فساد له منځه یوسي. همدارس د ټایمز ورځپاڼې بیا لیکلي چې اوباما ګواښ کړی که دغه غوښتنې په 6 میاشتو کې عملي نه شي، امریکا به له افغانستانه بهر شي، ځکه هغه نه غواړي د خپلو سرتیرو ژوند د هیڅ لپاره ضایع کړي. په کابینه کې د بدلون راوړل هم د هغه له غوښتنو څخه وو. بریټانیا په افغانستان کې د ناټو یو له مهمو متحدینو څخه ده چې دغه هیواد په اوس وخت کې په افغانستان کې نږدې 9000 سرتیري لري چې ډېری یې دغه سرتیري د هیواد په نامنو سیمو کې میشت دي. له امریکا وروسته بریټانیا دوهم هیواد دی چې په افغانستان کې زیات سرتیري لري.